زړه ما یعنی ما په خلا کاو ما هونا جنان استا استا. السلام علیکم ملګرو, یو ځل بیا زما کلی کوټی کلام فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره دو ویډیو کلپ شیر کوم. د جمعې مبارک ورځ فرایډی ریز 16 سپتمبر 2022 16 سپتمبر 2022 دا تاریخ دی. ټیم تقریبا زبا جی ٹیم لے بس مویا لگا دا وڑا ٹھیک نہ ہو رہے آنا وہ گزارا کئی وہ دو بل وڑی کے دو مو بوتے لے جی اور ان مو بوتے لے ڈاکٹر تھا وہ بیا بوت لو دل دے کے پکری کے بس تب ہی دی کا وڑا دی و کستر دی پول پتب ہو کے اختشوی بس دے پورم دعاو کوئے اللہ دی جگ جو سمرم بیماران دی تاوڑ دی کستر دی پا کم مرز اختا دی اللہ دی طولو تا اخبال اخبال مرز کامل شفا ویر دی آمین سم آمین. بس بدی مکامو یا دی اندو کان دی نپاس رو خطو دی میری پرور دی سکری طرف تا سو شاکوٹ روڈ مانے اونو کتون کتا سلامونه سم. بس یو څو ورځو نه بعد چې کوم نه لکه برونونو چې کومه سلسله وه خو سټاپ شوه سیلابونه په کې رول ډېر خلک یې په کې دغې سیلابونو بې کوره کړي دي. مویا خو الحمدلله د ایلوکا کلی وطن لکه دو ایلوکې څومره چې دي دا اونچته باندې دي غریزه ایلوکې دي نو دلته کې خو د سیلاب هغسې صورتحال نه وي کوم چې لکه لاندې ایلوکو پلوي. بہرحال لون دی طرف دے ڈیر اسپیشلی لکا چار صدی طرف تھا جیسے نوشار طرف تھا اپنے دل نور علاقوں طرف تھا سوات طرف تھا دیر نقصان ہے کڑے جیسے پنجاب سائڈ تھا بلوچستان سندھ لگا طرف دے ڈیر نقصان نہ کڑی. سیلاب زپدی خلق دی سیلاب زدگان متاثرین دی هر سڑے ور سرا اپنی مدد آپ اور رضی اللہ دی را دو چی سطر نکی جی امداد ور سرا کئی. بس پدی مقامو یا دو دے ترخز ایراد سرا چرمی ڈاک سرا نی دو روانیو طول رس خکڑک کے میر ولگی دو سمگارمو ڈیم طرف تھا لکا روڈ تو دے نو نہ دے ڈیم ہی لوکا جی کو مدا آ ڈیر لگا بیزی دا زیادہ تر دا موٹر سائیکل والا یہ جمعے پر اس چی چھوٹی بھی دے روزی دا طرف تھا ون ویلنگ ہم کئی دے روڈ دے پوسا وہ دس مخلوق تے جی دے زونوں ہم پروانا کئی ہو دے نورو خالوں ہم پروانا کئی ون ویلنگ کئی اللہ دې خلق ته دې له کونو ته چې څوک دغسې دا عملونه کوي په موټر سایکلو باندې او یا خپل ژوند سره زندګۍ سره چې لیبې کوي نو الله دې ورته نیکې هدایت ورکړي چې دغسې غلط کارونه نه کوي. وینې چې په دې عمل سره دې خو خپل چې کومه زندګي ده لایف هغه په رسک باندې ولي الټا هغه ځای کې چې نور خلک وي نو هغې هم داسې وي چې د سیل سپټې ته رسي بعد ٹیم کی بھی سول موٹر سائیکل تنا آؤٹ آف کنٹرول شی نو پا خال کو بے ویر شی لگا لات نے مزین دا چرمی دا مقبرہ اللہ دی لٹو لو بش لی دیکھ زیاد تر شاکوٹ خالا گی مش کوٹ لی گلان کوٹ لی خور خالا گی زیاد تر کبرو نا دی دینی دا غرور لڑ دے ڈیم طرف تا سیدہ اوسه کا ورته شي نو دا مر مخلوق په پکې جامه وي دا روډ پرویز دی لوړو
بیرسٹر صاحب دی دا دای کرکٹ گراؤنڈ بگی گیم میں نشتا ریمان تو تو ڈاکٹر سو چلو کو دوئی دیر کا پی پولوڑو تو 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 دوئی خوری بچیا ہاں شو تو شو خوږی شو تو شو مې دی خو راځم مې خو شو اوس په دې مو کوم یو دغه انټری کړی دا شاکوټ پایان په روډ باندې روان یو په کړی کې کړی طرف ته سو دا وګره مول ما ته ما سي دوم چوټي شو اوس کورو له طرف ته سي ها دغه کې ټول ریزو دا مې ری طرف ته روډو بلده بچه تو چی چی بیا ها؟ تو چی چی؟ تو نه چی چی ها؟ بل روسی بل نینی زندگی و سود و دکانونه دی بودی شاکوت بیان کی دا وڑی که بانه که مارکیت بانه که کڑی عمرے کری چھے کل انٹری ہو کی نو اینڈ چھے کبرون و اثار تا وزی نو کڑی خاتمی شی یہ مخی دیکھے اس یونین کونسل شاکوٹ و یونین کونسل شاکوٹ سرا لگی دلی پیدی زین مقبرہ سٹور چھے یہ مویا دی کوٹلی کلان کلی چھے کم وفوت چھے بھی خلق دی الله دې ټول وبخښي په مقبرې باندې دغه د روان یو تیریږو دا یونین کونسل دفتر دی شاکوټو زله نوشیره وایي دې ځای نه دوی نه موږ لفټ سایډ ته او رایټ هینډ سایډ ته دواړو طرف ته موږ دې کړي وفات شوي خلک په دې ځای کې دفن دي مقبره ده الله دې ټول وبخښي او په دغې سایډ ته د جابي پله چې دوی نه د لوندې سي په دې روډ هم کور لګیا دی دا روډ یې بند کړی ان تر خواړه پورې دو ٹریک جوڑے ہی دو روڑو دو گورے ہی دو اینن تقریبانا سلورو ما پینزر مریض دا دو روڑی جوڑ دو دو مقبرا اللہ جی ٹھولو بشکی سلامات دی ذاتی قبرستان حاجی صاحب دی اللہ دی ٹولو بخی یا غی زوج صاحب یا غی فیملی خالد تعمیراتی کار دی پارا چه کم میتیریل یوز کیجی کرش بجری ده اینی و ده غشگو دی سٹاک جور ده بس کری که چه لان چه تا ضرورت می دیزه تا آرڈر کهی ده پاکی ده سٹاک والا زان تا سا پر جور کرده ده اینی کتونه پاکی کافی ده میرس ترگاه
تیره شو مزیګری ټیم ده ته دوه ست نه ولا انجکشن دې ته ورو بل پیپی لوړو کنه ده ته پیپی ډیر شه لګي دا پوسه شاکوډ بالا کله دیپل دو اسپاتولو نا پارک کی کرکٹ میچ ہم لگے ہے سی دی پلا بار بیلڈنگ ده مدرسه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوټی کلان نو ا دې مو یا پیل کړو دا اینه دا پوس چې کوم دی مسجد عیسی زیره دغه دا پوس بیلڈنگ دغه باندې دا تیار چاتونه دی دی پر مو یا پیل کړو ویل چې دا چات چې کوم دی زویف شوه ده په دای کې دی بارونو به لکلون دی لیکچ کی سوزل چې کوم دی داری پیر شوه مو یغه به وجود لک اوس کمزور ده نو مو الحمدلله پیل کړو بیا اوس موجوده ټیم کې بارونو خويند چې کوم نه نو سر لګه کانټیک مو کو خپل چې ډونیشن او آیر سند کړل نو اوس به ان شاء الله مو چې کومه نقشا جوړه کړی دا لکه دوه تاسو دوه مخامخ دوه ایروټ سره چې کوم د آبادی ویني موږ به دوزه چې کوم د لکه دوه رنگ او په دې ځنه لون دینه به چې کوم د بیا مو یا پیلر سیستم او بنیاد فاونډیشن به دې نه ویلې چې پدې کې تاسو وګورئ دا بلډینګ هم ډېر زوی شوی دا وګورئ په دې دوه کریکس دا غاسي او دوی دې لکه بیسمنت دی لون دې دا تخونه غونډه کې دې کې دې خپل فود راشن چې کوم هغه وی دا سټوریج غونډه کې دې بیسمنت کې دې نه زه په دې کریکس نو ګورئ نو دوم کم زور دی ان شاء الله اوس به مو یو کوشش کوو دی خیر سره چې اې دې تعمیر وکړو او اپو زمونې غوږی کوم د تقریبا استیمیټ په دغه باندې چې لانډر را چې 30-40 لک روپې روسی نو مو یو چې دی خیر سره لکه ایا غي بجای ویلې چې پاغي باندې به مو یو پیکادور او انجنیر رته دا مشوره امرو کله چې را پاغي باندې تاسو کلوډا چې وینو یا غي فاونډیشن بنیادونه کمزوري دي د خښتو په پیلرو کې خطر دي په سریا کې نه دي
نو پاغي بونه پوسټ اوسو لکه لانټر بجای دې زینا لون دی کوم د توسو هغه شروع کې بوده کور شروع کې د مسجد تعمیر شروع کې نو دا به شوی ان شاء الله دې خیر سره موی بده بوده سی وی جداینی دی روټ سره تاسو قتل شي دې زینا بده بوده کور شروع کو دی مسجد تعمیر نو کسو کوم پکې سکه سمتا هلپ مدد کوونه غوړي خپل ډونیشن راستونه غوړي مو سره کانټیکټ وکې شیروم پکې ده مانون بای پکې ده مولانا صاحب الیاس یا دې مدرسې چې کوم انچارج ده غیسرم روبیته وکې او په انګلند برمنګم کې شکوم ده حاجی صاحب رشید الله مده مسلم کده گورنر مده دولونو مده او امیر نواب مده شو حاجی صاحب سلامات آباد شنواز خان ټیچر صاحب دا په انګلند کې هغه سره کانټیکټ وکې په ناروی کې چې کوم ده نبی نور ده دی شو اینڈ سید حسین مده شو په کناډا کې حاجی نبی محمد نو هغه سره رابطه وکې ان شاء الله دې تعمیر به موږ زر تر زر شروع کوو او دې زنه نقشه موږ جوړ کړی ده د خیر سره نو به به تاسو ته موږ ټیم په ټیم سره دې اپډیټ به درکو دې خیر سره دوی دوه تران هغه سره پوری دو دې مدرسې آبادی شوی ده او په دې کې د ته دام یل غوړم چې دې مدرسې چا بنیاد یې شو الله دې هغه تم په بهترو جنتونو کې ځای ورکړي او دې نه الهوام چې چا څه قسم ته هغه ټیم نه چې کله بنیاد یې شو تر اوسه پورې څوکم مرسته او مدد کوي الله دې ټولو ته اجرونه ورکړي امین سوم امین بس په دې مقابله نو اوس موږ اجازهات وغوړو دا اخیری کې مدته مدرسې اپډیټ هم دیر کو او سید خان دغه په موټر سایکل باندې روان دی ورسره پیازم دی امید کوم دا کلیپ به در باندې ښه لګېدلې وي او ټولو کتونکو ته سلامونه بس ویډیو انجوی کوي نورو ملګرو سره هم فارورډ کوي شیر کوي د خیر سره بیا به بل نوي کلیپ سره بیا راسو تر هغې پورې اجازهات اخلو الله حافظ الله پامان غم لک خمر خوشاله